السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمیر اللہ زمیر دے ٹائم کے ساس پوڑان مخاطب یم زنن تاسو ته په کپ ډیزاینینګ تور طریقه کار خیم چې کپ څنګه پرین کیږي او د دې سره پروسیجر دی هغه تاسو ته وړاندې کوم. دا اوس ما په یو درې تصویره اندازه په یو کپ باندې پرین کوم. نو هغه د پاره داسې ته به په سیستم کې په کمپیوټر باندې په کورل ڈرا کې دا ډیزاین کو او دا بیا پرینټ کې. ٹھیک ده، د دې خپل کاغذ ته شیدا ته پرینټ کو. نو د دې د پاره به بیا ته داسې کې چې کپ پراوالی دا اوس مونږه دا مشین دی، دا کپ پرنټینګ مشین دی او دا وسره دا کپ پروت دی. دا کپ وګوره، دا د دې لپاره خپل کپونه راځي چې په دې باندې سره پرنټینګ کیږي. ٹھیک ده، اوس زه داسې کوم چې د دې ما چې کم سیس پرنټ کړی دی، کم تصویران ما په کم پیج باندې را پرنټ کړی دي، زه دا پیج به اوس وکم د دې کپ نه تاو کو. ما دا تاو کو د دې نه. ٹھیک ده، چې څنګه مې دې تاو کو د دې مشین با سوکم کلاو کم او مشین کے بدا کپ سوکم زکیے دم. ٹھیک ده، چکر دا مشین کی میں دا کپ کے خو دنو مشین واپسی سوکم بند کم. چکر مشین بند کرے شو دا دین پس واپسی زا دا مشین بٹن آن کم چی دیل منگ ہیٹ ورکو. دا اس روان دے دا چې کله 197 میں تور سین دا په خپل اتوماتیکلی بند شي. دی لمغه دومره هیټ ورکو او چې کله مونږ دی له هیټ ورکو دا غین پس په داس کی را کولا و هو. نو وس ګورو تاسو ستاسو د مخې دا اوس ګورو 288 290 ته د ټمپریچر ورسې دا چې 296 میں تور سی دا اتوماتیکلی چې کم نینو دا خپل ټونز کی چیر ستاسو کار کمپلیټ شوی دی. دا وګوره د دیوس دا دی سو کو آواز وکو، دا به بس مونږ سوچل وکو، دا به اوس مونږ بند کو مشین به بټن باب کو. دا هغې نه پس به مونږ دا مشین نه دا کپ راوباسو چې سیس پرنټ شوی دی، کپ پرنټ شوی دی او کنه دی. نو اوس دا مونږ کلاو کو او کپ اوس مونږ راوباسو دا ویني دا اوس کپ پرنټ شوی دی. په دې باندې زما یو ملګری دی، دا د هغې تصویر دی او دا یو سره په خپل لپټی دی. نو دې وجې نه کرزګل بهن دی، دا یې ملګری دی. دا ما څه وکړو په دې باندې ما پرنټ کو. نو دغه اسانه طریقه ده او که څوک د چا دا ویډیو خوښ شوی، دا پروسیجر خوښ شوی، لحاظه زما چینل سبسکرایب کړئ او مخکې شئ.